منذر ابن ساوا د بحرین بادشاہ دی، د بحرین شاه بحرین. د دې بادشاہ په نوم باندې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نامه مبارک خط مبارک علا ابن حضرمی رضی الله عنه صحابی دی. علا ابن حضرمی رضی الله عنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام دې صحابی لا د دعوت اسلام خط ورکو. منذر ابن ساوا د بحرین بادشاہ طرف ته ولېږل روان. علا ابن حضرمی رضی الله عنه فرمایي چې ما کله د نبی علیہ الصلوۃ والسلام والا نامه خط واخستو منذر لورلم، نو ما هغه ته وویل چې اے منذره، دنیا کې خو ته ډېر هوښیار او عقلمند دی، خو د آخرت په باره کې نادان او ذلیله جوړ نشي کولی. دا مجوسیت د اور بندگی کول بدترین مذهب دی. نه په دې کې د عربو غونته کې عزت او کرامت شته، شرف او کرم شته ورکی، او نه د اهل کتاب غونته علم. د دې مذهب والا د هغه ښځو سره نکاح کوي چې د هغې د ذکر نه سړي له حیا او شرم راځي، او هغه څیزونه خوري چې د هغې د خوړلو نه روغ طبیعتونه کرکه کوي. دنیا کې د اور بندگی کوي، عمده اور به قیامت کې دی وری ته یو سیزي به. دا مقلمندی ده. اے منذره، ته بې عقل او نادان نه، ښه سوچ وکړه، غور وکړه چې کوم ذات یعنی نبی علیہ السلام چرې دروغ نه دی ویلي، د هغه تصدیق کولو کې هغه ته صادق او راسباز ګڼلو کې تا ته څه شي تأمل دی او څه شي ایثار کړی. کوم ذات چې کله خیانت نه دی کړی هغه ته ولې امین نه ګڼي، او چې کوم ذات په خپله خبره کې چېرته خلاف نه دی کړی د هغه په خبره باندې وثوق او اعتماد کولو کې تا ته څه تردد او شک. چې کله د نبی علیہ السلام ذات با برکات داسې دی او یقینا داسې دی، نو پوه شه چې بېشک هغه د الله نبی او د الله رسول دی، او داسې رسول دی چې د کم سیز په باره کې نبی علیہ السلام حکم ورکوي د هغې متعلق هیڅ عقلمند هېڅ چرې نشي ویلی چې کاش د دې سیز نه نبی علیہ السلام منع فرمایلی وی، او چې د کم سیز د کولو نه نبی علیہ السلام منع فرمایل د هیڅ د دنیا عقلمند دا ویلی نشي چې کاش د دې خو حکم ورکړی. او چې کوم سیزی تر کومه حده پورې نبی علیہ السلام معاف کړی دی د هغې نه بیا د دا هوښیار کس وایي چې کاش زیاتې معاف کړی وي. او د کوم سیزی چې څومره سزا تجویز کړې ده نو یو عقلمند داسې ویلی نشي چې د دې نه یې لږه کمه کړې وي. بالکل بهترین دین یې راوړی دی سر اوسې. دې وجې نه د نبی علیہ السلام هر امر او هر نهي، د نبی علیہ السلام هر وینا او هر ارشاد اهل عقل او اهل نظر د هغې انتهایی تمنا او د ارزو مطابق ده. بالکل چې کوم هوښیار خلک دي د هغې د هوښیارتیا هم دا ګواهي ورکوي چې دا رښتینی دین دی. منذر ویل چې کوم دین باندې یما ما په دې کې غور کړی دی، دا آتش پرستی نه ده، اور ته بندګي کول. دا دین چې ما وکتو دا صرف دنیا دپاره دی. ما ښه کتلی دا دین صرف د دنیا دپاره دی، آخرت له نه دی. او دا ستاسو دین کې د اسلام په دې دین کې ما نظر وکړو، جوور سوچ مې وکړو، نو دې کې مې دین او دنیا دواړه وموندله. پس ما ته د دې دین قبلولو کې هېڅ شی مانع نشته دی. تر اوسه پورې به دغه هغه کس ته به حیرانېدم او د هغه په عقل به ما تون نالت ویلو چې چا به اسلام قبول کو. اوس هغه کس ته حیرانېږم چې داسې حق دین هغه رد کوي او نه یې قبلوي. منذر ابن ساوا د بحرین بادشاہ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خط جواب لیکي. منذر ابن ساوا مسلمان شو، کلمه ویل الحمدلله، او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خط جواب داسې ولیکلو: اما بعد یا رسول الله، اے د الله رسوله صلی الله علیه وسلم، فإني قرأت کتابک علی اهل البحرین، ما خو ستاسو خط مبارک د بحرین خلکو ته پړو. فمنهم من احب الاسلام وعجبه، په دې کې ځینو خو اسلام خوښ کو، په اسلام خوښ شو، ودخل فيه، او په اسلام کې داخل شو، مسلمانان شو ما سره. ومنهم من کرهه، او ځینو کسانو ته نه نفرت وکړو، والعیاذ بالله، خوښ یې نه کو. وبأرض یهود، زما ځمکه کې یهودیان دي سیبه، ومجوس او مجوسیان دي. فحدث الی فی ذلک امرک، نو د دې په باره کې ما ته خپل حکم صادر کا راولېږه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام عمده منذر ابن ساوا د بحرین بادشاہ همدغه شان برقرار وساتلو. اوس یې ورته ویل چې کوم در سره مسلمانان شو، چې کوم کافر پاتې شو د هغې نه به ټیکس علي. نبی علیہ السلام ورله جواب ولیکلو: بسم الله الرحمن الرحیم، من محمد رسول الله الى المنذر ابن ساوا، سلام علیک، فإني احمد الیک الله الذي لا اله الا هو واشهد ان محمد رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحیم دا خط د محمد چې د الله رسول دی صلی الله علیه وسلم د طرفه د بحرین بادشاہ منذر ابن ساوا ته مسلمان شوی دی. نو نبی علیہ السلام ورته وی پتار سلام زه ستا مخې ته د هغه الله حمد او ثنا بیانوم چې هغه نه سوا هیڅوک د عبادت لایق نشته او زه ګواهي ورکوم چې محمد د الله رسول دی. دا پیغمبر علیہ السلام ورته خط لیکي. بیا ورته وی دینه بعد زه تا ته الله جل جلاله در یادومه ځکه چې کم کس د الله تعالی سره خیرخواهي او وفاداری وکړي نو دی په حقیقت کې هم د خپل ځان سره خیرخواهي او وفاداری کوي. او چا چې زما د قاصدانو دا چې کوم مې درلېږلي دي د دې اطاعت وکړو د دې حکم یې ومنلو نو په تحقیق کې د زما اطاعت وکړو. او چا چې د دې خیرخواهي وکړه نو د زما خیرخواهي وکړه. زما قاصدان چې رالو نو ستا تعریف او توصیف او صفت یې ماته کړی دی. ما ستا د قوم په باره کې ستا سپارش قبول کو. پس د غزمکې جایدادونه چې د مسلمانانو قبضه کې پرېږده چې په کم باندې دی اسلام راوړی دی او خطاکار ما معاف که د دې نه خو یا اسلام قبول که یا ترې توبه قبوله که. او منذر ابن ساوا تم په کولو غوږونو واوره تر څو پورې چې ټیک او درست اوسېږي نو تر هغې پورې به زه تا نه معزوله کوم ډسمس کوم به دې نه. او چې کوم کس په یهودیت مجوسیت باندې قایم وي هغې نه به باقاعده ټیکس اخلي. دا د الله د نبي خبرې دي ښه بادشاهانو سره.